رجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن به زه تاسو ته ښیمه چې د کوډ تایید تصویر به څنګه موږ جوړو. دا زموږ سره یو تصویر دی، ټیک شو، چې زما سره دغه شان تیار پروت دی. نو دې ته به اوس موږ کوډ ټای بدلو. داسې طریقه کار به وکړئ، داسې تصویر به راولئ، هغې سره به چې کوم دی نو کوډ ټای راولئ. ټیک شو، دې ته ویلی شي کوډ ټای، دا به راولئ، دلته به پیسټ کوئ. ټیک شو، سوري، کنټرول اوپن به کړئ، کوډ ټای دلته به راوړئ. ټیک شو، دا به دې ته ور پیسټ کړئ. ټیک شو، دا به لږ کړئ، دا به د کنټرول سپیس سره ځان ته زوم کوي. ټیک شو، ځان ته زوم کو، د سپیس سره یې دا به دې لاس باندې وړی کېږي راوړی کېږي، داسې دي. دا به ځان سره دغه کوي. ټیک شو، او دا تصویر کوډ ټای چې کوم ده، دا به دې تصویر ته ور ولګوئ داسې طریقه باندې. ټیک شو، ځان ته به یې را زوم کوي، دا به انټر کوي، دا مې انټر کو. ټیک شو، بیا چې کوم دی نو دا تصویر دې ته ولګېدو. دا اوس دې کې دا سیټ لږ معمولي خالی دی، نو دا سلیکشن به ولې سلیکشن کې بیا دلته راشي. ټیک شو، کنټرول ټي به ووهئ، دا به لږ معمولي ور دغه کوي. ټیک شو، اوس که چېرې تاسو غواړئ چې دا بیکګراوند چې کوم دی نو دا چینج شي. ټیک شو، نو بیکګراوند خو مختلف طریقې دي، خو لکه مونږ چې کوم چینج کوو او په فین ټول باندې چینج کوو. ټیک شو، فین ټول باندې چینج کوو، نو هغه چې کوم دی نو لږ ایزي طریقه سره کېږي. ټیک شو، داسې دي. دا به تاسو ته خیر، دا خو زه اوس صحیح نه لم، خو تاسو به یې ښه طریقې سره هلئ، ښه صفایي طریقې سره او دا به کوئ. ټیک شو، داسې دي. په کونو کونو باندې به لاړ شئ. ټیک ده، دې ته لاړئ، بیا به دا چې کوم دی یعنې میک سلیکشن. ټیک شو، او انټر کوئ. ټیک ده، دې پسې به بیک سپیس ووهئ، بیک سپیس. ټیک شو، بیک سپیس مونږ اوس که تاسو ووایئ چې په دې تصویر کې مونږ داسې معمولي شانتې کار کوو، نو دا سیز به ولې نه دی چې کوم دی، دا د ویښتو تورولو لپاره دا چې کوم دی د بارن ټولز چې کوم دی. ټیک شو، دا په دې بریکټ باندې غټېږي، ورکوټه کېږي. د بریکټ نه هم ورکوټه کولی شي، غټولی شي، او د تیز نیني رایټ چې کلیک کړي د دې نه هم غټېږي، ورکوټه کېږي. ټیک شو، یعنې دا به چې کوم د دې ځای نه تاسو ځان برابر کوي دي، او د تصویر په مخکې باندې به دا راکاږي. اوس چې کوم دی نو که خیال وکړئ دې کې دا ځای ښکاري، یعنې دا کمیز پکې لاندې ښکاري. دې ته ویلی شي سټیمپ ټول، دا به راولئ سټیمپ ټول. ټیک شو، دا به د تاسو چې مثلا پوه کړئ د دغه سره به چې کوم دی نو دا ورکوټه کوي د بریکټ سره، او الټ په اوس ونیسئ، دا به ولئ او په دغه ځای باندې به دا سلیکشن وکړئ. ټیک شو، ټیک شو، دا بیک سپیس کوي. دا ستاسو شو تصویر. ټیک ده، بس که تاسو وایئ چې د مخ ته صفایي ده، نو آی سره چې کوم دی نو آی سره دا ټول سلیکټ کېږي، آی سره دا ټول سلیکټ کوي. د بي سره برش سلیکټ کېږي، د برش سره به چې کوم دی تاسو دا اوبیسیټي چې کوم ده نو دا به 25 پورې ساتي، 25 یا 25 شو، 26 27 هر هایت څومره 30 پورې چې څونه وي، د 25 نه 30 پورې. دا په دغه ځای باندې نه کوم ځایونه چې بیکاره دي، په دغه ځایونو باندې به هم دا راکاږئ، داسې دا په شان ویښتو نه به ساتئ، ویښته باندې به یې نه راکاږئ. ټیک ده، دا هم راښکو داسې. دا اوس داسې شو د کوډ ټای تصویر. اوس چې کوم دی نو دا سلیکشن چې کوم دی نو ټول د کنټرول شفټ ای سره به دا لیرونه ټول یو شي، نو ستاسو دا تصویر ټوټل یو شي. ټیک شو.